أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. صدق الله العظيم. دا سورة آل عمران سپارہ شوا دریما او رکوع دا د سپارې په لحاظ سره نهم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. معنی دا الف لام میم. الله الله لا الہ نشتر سوک بل دا عبادت قابل الا مگر ہوا داغا اللہ دے. الحیو ہمیشہ جوندے دے. القیوم او انتظام چلون کے دے دنیا. نزلہ دغی اللہ نازل کرے دے علیکا پتا بندے الکتابہ کتاب بالحق دا حق سرا مصدقا تصدیق کون کے دے لما دا اغا کتابونو بین یدیہی چردی قرآن نمخ کی نازل لی. وانزل او الدغی اللہ نازل کرے دے التوراة تورات والانجیل او انجیل من قبلو دے قرآن نمخ کے ہدن ہدایت کے ان کی کتاب للناس خلقتا. وانزل او دے اللہ را نازل کرے دے الفرقان دا فرقان یعنی دا قرآن ہم. ان الذین بے شک خلق کفرو چاچے کفر کرے بی آیات اللہ دا اللہ پا آیتن بانے لهم دا غید پر عذاب عذاب دے شدید سخت. واللہ اللہ تعالی عزیز زورور دے ذو انتقام بدل غستن کے دے. ان اللہ بے شک اللہ تعالی لا یخفا پٹ ندی علیہ ددی اللہ نا شیئن حص فی الارض کپدمکا کی ولا فی السماء او نپٹ دیدنا سشے پاسمان کے. هو الذی اللہ غذات دے یصورکم چی شکل ورکی تاسو لرا فی الارحام پا بچدان د مور کے کئی پا سنگ چی یشاؤ غواړي. لا الہ نشتر سوک معبود الا ہو مگر دغ اللہ دے العزیزو چی زورورم دے الحکیم حکمت والم دے. هو الذی اللہ غذات دے انزلا چرا نازل کڑے دے علیک بتابان دے الکتاب کتاب منہو پدی کتاب کے آیاتن آیتنا محکماتن خکار مانا والا محکم آیتنا دی. ہن چی دغا آیتنا ظاہری مانا والا ام الکتاب دا اصل کتاب دے چی طول خلق پکویگی. و اخرو او تنور آیتنا دسی دی متشابہات چی اغا متشابی دی مشکل مانا والا دی. فاما الذین پس اغا کسان فی قلوبہم چی داغی پدلونو کی زیغن کو گوالے دے فیتبعونا نواغی تابداری کئی ما دا اغی آیتونو پس روانی تشابہا چی اغا متشابی مشکلی منہو پدی آیتونو کی ابتغاء د پاره د لټولو الفتنه د فتنې و ابتغاء د پاره د لټولو تأویله د مقصد د معنی وما يعلمون پویږي تأویله په اصل معنا د دې آیتونو باندې الا الله مگر الله په پویږي په دغه متشابه آیتونو باندې. والراسخون او مضبوط فی العلم عالمان چې دی یقولون غوای د دې آیتونو متعلق چې آمنا به زمونږ په بس ایمان دی. کلن دا ټول آیتونه من چې کوم مشکل معنا والدي وکاسان معنا والدي کلن دا ټول من عند ربنا دا زموږ د رب د طرف نه دي. وما یذکروا نصیحت نه قبلی الا مگر اولو الالباب عقل من خلق. نو یا ربنا ای زمونږ رب لا تزغ مکه گوا قلوبنا زړونه زمونږ بعد رستا اذ کله چې هدیتا ته هدایت وکینا مونږ ته. وهب او یا الله هب راکا رو بخلنا مونږ ته من لدنک ستاره طرف نه رحمتا رحمت انک یا اللہ تو انت الوهاب تور کون کے. ربنا اے زمونږ رب انک تب جامع الناس را جمع کے یو ذل خلق لیوم اغی ورځ تا لا ریبا چې نشته شک فیه د هغې په راتلو کې. ان الله بے شک اللہ تعالی لا یخلفو مخالفت نکی المیعاد د خپلې وعدې. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب